السلام علیکم، سبسکرائب کیجئے ہمارے یوٹیوب چینل کو اور بیل کے آئیکن کو دبائیں ہمارے لیٹسٹ ویڈیو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے۔ ان الحمد للہ نستغفرہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من یهدہ اللہ فلا مضل له ومن یضلہ فلا ہادی له، واشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له، واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، زمنك نن درس هذا الله سبحانه وتعالى للذكر ببارك دي، وده الله سبحانه وتعالى دي دوله ببارك دي، ده الله سبحانه وتعالى الذكر كول أو غير دول دي وغير نعمته أو ده دي درس بإنسان باني بشمار انعامات نازلی گی دا اللہ سبحانه وتعالی طرفنا، بشمار نعمتنا رحمتنا برکتنا دا اللہ دا ذکر دلا سپا انسان دا اللہ دا ذکر دلا سپا انسان بانی نازلی گی و انسان تا پا نصیب شی، او دا دی دلا سا اللہ سبحانه وتعالی دا انسان احفاظت ام کئی دا مصیبتنونا دا سختنا، چی کل دا انسان جب دا اللہ سبحانه وتعالی پا ذکر بانی امیشلم دی د الله سبحانه وتعالی ذکر د دې زړه خوراک دی، څنګه چې د بدن په خوراک باندې پای نو دغه شان د زړه چې دی د الله سبحانه وتعالی په ذکر باندې ژوند دی. یو حدیث کې راځي د ابو موسی اشعری رضی الله عنه حدیث دی، امام بخاری امام مسلم دواړو راوړی دی، وی رسول صلی الله علیه وسلم وی مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت. يوسري الله يدي يوسري نادي لدي مثال د جندي او دمر دي، لك كم سري الله سبحانه وتعالى يدي ودا ذكر كيد جندي دي ولزك جزري جندي دي. اصل شيء بدي بدن كي اغد ازري دي. حديث كرجي رسول صلى الله عليه وسلم وي چه په دې جسم کې یو ټوکړه ده، که هغه برابر شو نو ټول جسم برابریږي، او که هغه خراب شو نو ټول جسم خرابیږي. بیا وایي هغه زړه دی، دا زړه د دې اندامونو باچا دی. نو چې زړه ژوندی بدن به دې ژوندی، چې زړه دې مړ شو نو ته مړې. داسې کسان به ته ویني چې هغوی یو اندام به کار نه کوي، یا اندامونه به کار نه کوي، خپې به کار نه کوي، لاس به کار نه کوي، زړه به ژوندی ده حقیقی ژوندی دی، ځکه زړه ژوندی دی. الله سبحانه وتعالی یادوي، د هغه سره رابطه، د هغه سره تعلق. یو سړی د بدن ښه روغ دی خو د رب العالمین د ذکر نه غافل دی، نو د سړی مړ دی مړ. نو د زړه خوراک چې دی او څښاک چې دی نو هغه د ذکر کول دی. د دې ذکر د لاسه د انسان د سترګې یخې شي او د زړه مطمئن شي. دا ذکر چې دی دا د ژوند سا ده، او مونږ داسې وایو دا ذکر چې دی دا د ژوند سا ده او د سا ژوند دی. خو د انسان کې اهم شی په دې بدن کې هغه سایي، چې د سایي په دې سا باندې انسان دی. چې د سایي ته لرې کړه او سا ختمه شوه نو د ده بدن او هر څه لړو ختم شو. نو دغه شان د دې ژوند سا چې دی کنه سا او روح هغه د الله سبحانه وتعالی یادول دی، چې الله سبحانه وتعالی دې یادو ته به ژوند دی. او دغه شان د دې روح ژوند چې دی هغه د الله سبحانه وتعالی یادول دی. نبی مسلمان له پکار ده چې د الله سبحانه وتعالی د ذکر فضیلت هغه معلوم کړي. بر بر دا خبره کوو او کړیم ده چې کله د یو شی فضیلت ته معلومي نو بیا به ته د هغې اهتمام ډېر کې. دا ډېر کسان دي، مثال کې د اشراق منزلت برکت نه کوي. حضرت داوی سره دا خبره کوم چې غالباً خلکو کې دوی ته د دې فضیلت نه دی معلوم چې دې څه فضیلت صرف اورېدلي چې اشراق دوه رکعته یې ساخت دوه رکعته لمونځ په کار بس، او نورو ته مخې ته پته نه شي چې دې فضیلت څه دی. یو سړی روزانه کې هغه ته فضیلت معلوم دی چې دې در اصل الله د حج او عمرې ثواب ورکوي. دغه شان نور ډېر اعمال دي چې هغه به تاسو ته معلوم دي. بای بای مثالونه چې لگ اعمال او الله سبحانه وتعالی به ډېر اجر ورکوي، چې هغه مسلمان ته معلوم شي هغه به کوشش ډېر کوي. د
دی ذکر فضیلت دی ذکر فائدی چکر تا دا فائدی او فضیلتونه معلوم نبی بتل الله سبحانه وتعالى ذکر ډیر کې الله سبحانه وتعالى ذکر یعنی الله سبحانه وتعالى یادول دغه حمد ویل دغه ثنا ویل دغه پاکی بیانول دغه نمونه غسته دغه صفات غسته صفات یادول ټول الله سبحانه وتعالى ذکر کې دنه راشي د قران ویل د الله سبحانه وتعالى ذکر کول الله سبحانه وتعالى بندگی کول الله سبحانه وتعالى یادول د ذکر کې دنه راشي خو موږ په دې ننی درس کې د ذکر فضائل بیانو او د ذکر فواید بیانو ذکر څومره فضیلتونه لري قران او حدیث کې او فائدې ان شاء الله په بل موقع باندې د ذکر اقسام او بیا د سحر ماقام اذکار او بیا د منزل بعد اذکار بیا د سختی په وخت کې اذکار د مصیبت په وخت کې اذکار قرضې لپاره اذکار د ماشوم لپاره اذکار ان د ټول بیا په شرک کې جدا جدا راغلي او ټول به یو ورځ نه بیانول کی نه ټول به یو درس کې بیانول کی او چې کله موږ د اول فضیلت معلوم شي نو به موږ کې به یو جذبه پیدا شي یو سړی په ملک کې اوسیږي او هغه یو بل کسې ولیدو چې په سعودي عرب کې مزدوري کوي پیسې راوړي ځان لی کور جوړ کړو ځان لی مزدوري وکړه نو تجارت یې روان کړو نو دته دا دته دا فایده معلومه شوه چې ګوره په سعودي عرب کې چې مزدوري کوي دا د ورته میلوي بیا دیم کوشش کوي چې زم لاړ شم زم مزدوري وکم زم دا وکم زم دغه وکم دغه شان چې تا ته د ذکر فضیلت معلومي نو به تا کې به یو جذبه وي الله سبحانه وتعالی ذکر کول یادول زه ته د کعبې په رب قسم خورم چې دا ګوره ډېر خوش قسمت انسان ته نصیب کی ډېر خلک ورته سیدري فالتو ټیم بځای کوي د سحر نه د ماښام پورې د سحر نه د شپې پورې په څلېرش ګنټو کې د الله سبحانه وتعالی ذکر که دینداری نو په دې مانځه کې دننه کوي بس وانسكي جورا دي تقوي سبحان الله سبحان رب العظيم الحمد لله دبر ما انسكي دنو بحر بي خير خير يتي او مؤمن جن راغ جبا من شر الله سبحانه وتعالى بذكر ما علم دي ذكر دير فايديري بعض علماء بودي من كتابون لكري او يو علم ذكر جنو تقريبا يو نيم سل فايدي ذكر كري يو نيم سل فايدي بذكر كي دن ذكر كري چې ذکر یو سړی د الله سبحانه وتعالی کوي یو نیم سل فائدې به ته میراوي خو موږ به کې صرف بازو ته اشاره کوو دغه ټولې ذکر کول د ډېر غټ وخت غواړي موږ به کې بازو ته اشاره کوو صرف موږ کې جذبه پیدا شي د ذکر غټ فضیلت او غټ فائده ده چې الله سبحانه وتعالی به ته یادوي او چې کله الله سبحانه وتعالی یادولي او ستاسو تذکرې کوله نو ته به چېرته ضایع نه شي دی به زموږ ایمان او یقین دی چې الله سبحانه وتعالی د چا تذکره کوي یا دی د سره چرته نه ځای کی الله سبحانه وتعالی په قران کې وایي بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم فاذکرونی اذکرکم واشکروا لی ولا تکفرون الله سبحانه وتعالی ما یادوي زبتا سیادو فاذکرونی اذکرکم ما یادوي زبتا ډېر خلک په مصیبتونو کې چې کله پسو شي ډېرې منډې وي خو مصیبت دې نه ختمېږي هغه مسلې بې نه ختمېږي له جوړې ټول د مسلو نه ډکې د هغې یو غټه وجه دی چې دې سړي چې ته په راحته کې الله سبحانه وتعالی نه دی یاد کړی الله یې نه دی یاد کړی چې الله نه یاد کړی الله یې نه یادوي ځکه یو حدیث کې درځي چې یو سړي کې بې دیني عام شي د الله سبحانه وتعالی ذکر نه غافل شي نو بیا الله سبحانه وتعالی پروا نه کوي چې په کومه کنده کې مرداریږي هلته مردار شي او چې کله الله دې سړي پروا پرې خوده او غې نه دو نه تاسو به ماته دوی یا ماته یو طریقو خو چې له سړي وسن کامیابی دی به د مصیبت او د سختو نه څنګه وځي کله سړي طریقه معلومه موږ ته وخی والله لازم چې الله نه وړي او الله د مصیبت نه نو بس او الله به راحت نه راولي کله د ټول دنیا یو شي او دې سړي له فائدې نشي ورکوه دا دې پر لازم دې چې د الله سره رابطه کې ته الله یې ورته وته بیا خاص کر په راحت کې لړې یادوي په سخت کې وته یادي حدیث کې راځي تعرف الى الله في الرخاء الله سبحانه وتعالى په راحت کې پیژنه یادوي ته په سخت کې یادي ذکر الله سبحانه وتعالى د خپل مؤمنان بندگان د سختونو وباسي د دې ذکر درسه وباسي په غیبه باندې متزه ان شاء الله دلیل مخ کې بیانو نو ولني فائدې څه شو ذکر ها الله سبحانه وتعالى بتایا دی زم چې دغه کافی ده کبه دې موږ درس ختم کو دینه برغت فضیلت شته
چې یو سړی الله سبحانه وتعالی تذکرہ وکړي بس دا کافی دی. کنه حدیث کې راځي ډېر عجیبه حدیث دی د ابو هريره رضی الله عنه، وګوره حدیث دی او ټول به ووایو چې فائده مونږ ته میلاو شي. ابو هريره رضی الله عنه حدیث دی او په صحیح مسلم او امام ابن ماجه امام احمد بن حنبل رحمهم الله دي ټول راوړي. وي رسول صلى الله عليه وسلم وي من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة. چې چا د خپل رور نه مؤمن مسلمان رور نه د دنیا په سختو کې او سخت لري کړه هغه سره مرسته وکړه د قیامت پر ورځ الله سبحانه وتعالی د آخرت په سختو کې یو سخت نه لري کوي. ومن يسر على معسر ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والاخره. په یو سړي باندې سخت د مصیبت پیلې یا په یو سړي باندې ستا قرض دی او هغه ته له نشي درکولی تر دې لپاره اسانتیا پیدا کړه، اسانتیا یې نشي پیدا کړه چې قرض ورته معاف کړو. دا یو طریقه ده. دویمه طریقه ده ټیم دی ورکړو، درېیمه طریقه ده لږ دی ورته معاف کړو، صحیح څه دی ورته معاف کړو. الغرض یو سړي باندې سخت رته دې سخت دې کې وسره منډه وواله او اسانتیا ورته ستا د لاسه الله پیدا کړه نه په بدله کې وسه کېږي. یسر الله علیه فی الدنیا والآخرة، دنیا او آخرت مسلې بوت الله آسانی کې، دنیا او آخرت ټول مسلې بوت الله آسانی. ومن ستر مسلما، او چا چې په مسلمان باندې پرده راواچول، یو مسلمان عیب وته معلوم شو، یو مسلمان ګناه وته ښکاره شو، یو مسلمان کمی وته پیدا کړو، کمی په هر چا کې په ما کې مشته بتا کې مشته چې بعضو خلکو دریان شي د یو کس تذکره برول هیر او هغه ته وګورو دې چلکینو ورتاګ ګرهونه نشته. والله لازم د الله شکر وباسي چې په باندې د پردې چولې کې د پردې چې د اوچتې شوي او په دې تندې باندې زموږ د ګرهونه لیکلې ده به دې لازم بسحاله چې هر څړي تندې لیکلې چې د دې ګرهونه نه کړي ده ته جون تیر کړي ته خلکو زموږ کې پاتې شي. حقیقت الله سبحانه وتعالى ته معلوم دی هر انسان قوم په ظاهر کې یو بل باندې سنې نه لپاس نه کبل پرز مونږ ته سخکارش او مسلمان کمزور دی، انسان کمزور دی، نبی او هغه باندې پردې راواچ پټوي کې د باغه وخت کې چې رده پټول نقصان نه ور کوي. ځینې سړي دي چې هغه پټول نقصان ور کوي، لکه یو سړی دی په معاشره کې د چرسو د هیروینو تجارت کوي، ته به ونه پرده راچول. یو سړی زینا کار دی وریاذ بالله فحاش انسان دی، په دونه پرده نه راځي. الله یې پرده پیروچ نه پرده پایل راځي چې کله د نقصان نه ور کوي پرده راچول په دونه باندې نه دی به توبه وباسي خپل ګناه به پرېږدي. نو چا چې مسلمان باندې پرده راواچوله په دنیا کې الله سبحانه وتعالی به څه کوي؟ ستره الله فی الدنیا والآخرة، الله به په دنیا کې هم پرده ساتي او په آخرت کې هم برقرار ساتي. حدیث کې راځي چې کله د انسانان د الله سبحانه وتعالی په سیزي حساب کتاب له نه الله سبحانه وتعالی به دغه ګناهونه رايدي دواړو ته، که مجرم دی او که جنتی دی که جهنمی او که جنتی دی. خاری او ته الله سبحانه وتعالی دا خبره خی چې دا د ګناونه دی کړی، نو به د کافر نه تپوس کوي چې ولې دی کړی او د جنتی نه به تپوس نه کوي چې ولې دی کړی، ځکه چې الله چاته وایي چې ولې دی کړی نو دا ګارنټی دی دا سړی جهنمی دی. چې کله الله وایي چې ولې دی کړی، والله لازم که یو سوال الله زمونږ نه وکړو چې ولې دی کړی به موږ جهنمی نه دي، کسی شک نشته. خو مسلمان ته الله صرف دی جنتی ته الله صرف رایا دی چې ګورې دې شي کړو دې شي کړو دې شي کړو، بیا به الله وي په دنیا کې باندې پردا چولو نن می باندې ما چولې ځه. هغه پر هغه هغه پردا چې کوم په دنیا کې نه هغه په آخرت کې مو ساتل شو. او دا بل چې کوم دی الله سبحانه وتعالى به توي په دنیا کې زړه ګونو ګوري دې کړی الله به خلکو مخ کې شرمې پردا به چې تک او ټول دنیا ته وښکارې ټول خلکو ته وښکارې. والله في عون العبد ما كان العبد في عون اخيه، او الله د خپل بنده په مرسته کې لیږي کله چې یو بنده د بنده په مرسته کې لیږي. خوږی خبري ولله لازم زمي چې دا حدیث سړی دی عربي متن سره یاد کې او به دی ترجمه یاد کې او به دی زړه کې ساتي ځان سره. والله في عون العبد ما كان العبد في عون اخيه، تو دې ورور سره لیږي منډه وي په مصیبت کې په سخت کې، او ته کوشش کې چې دنه د سخت کم شي د مصیبت په کم شي الله سبحانه وتعالى لیه تانم سخت لري کې مصیبت لري کې. بیا مخکې وي ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما، او سج ځان له ولار ولټي یو لار ځان له ورسي او په دې لار باندې ځان له علم لټي
یو سړی دي سلا راټینګ کی چې باغی باندې علم لټی سهل الله له به طریقا الى الجنه الله بده جنت لا رسانه کی لسه شتوزه پر زیره کته سو د خپل طریقه برقرار وساتل او دلته ازید علم از ذکر لپاره د لار تاسو راټینګ کړي دي لپاره چې وسبه نه پوشي په قران او حدیث باندې د دې لارې د لاسه الله سبحانه تعالی جنت لا رسانه بیا مخ کې او دا مقصد دی حدیث کې حدیث خو ګټ دی مله فائدې لپاره ټول ذکر کو خدا ما چې مقصد مخ کې اولنې فضیلت ذکر کو فائدې د حدیث هغه سره د الله ذکر کولو اولنې فائدې ما ذکر کړه سو چې الله به دی یادې دغه لپاره د حدیث ما ذکر کو مخ کې سوې ومجتمع قوم فی بیت من بیوت الله او هر کله چې یو قوم د الله په کور کې راجمع شي او دې ته به سوچ کوی چې سړی په درس کې نه شي او سړی د الله دین زده کوي او د الله په جمعات کې نه شي لکه تاسو نه شي دې ته به سوچ کوی او مجتمع قوم فی بیت من بیوت الله یو قوم د الله په کور کې راجمع شو سره په راجمع شو قیسو تعویل او مویل کوم شه لپاره نه یتلون کتاب الله د الله کتاب لول او یتدارسونه بینهم او خپل منځ کې د الله سبحانه وتعالى د کتاب او د دین د یو بل تخیل دی تعلیم کوي بزنستی زکی نو بزنستی خی نو یو ترتیب روان دی کیږي وس الا نزلت علیهم السکینه د الله سبحانه وتعالى تربنا به یو خاص سکینت او اطمینان او سکون د دې په ذهنونو کې نازلی در تجربه خبره کله چې یو سره د الله سبحانه وتعالى دین ته کین زړه بل شي مطمئن شي او دته به په زرګاو په لکاو په سونو جاخي به ودنه غار سیر شي چې چې بزرګ باندې یو قسمه سکینت نازل شي یو خاص سکینت او اطمینان د الله سبحانه وتعالى تر په نازلی او غشیتهم الرحمه او الله سبحانه وتعالى د کسان په خپل رحمت کې ډوب کې او مهرباني یوازې دا مهرباني زم کافی ده چې ته خو شې د کسان ته وګوره او سوکو د دې او سوک غب شپ لګي سوک بازارونو کې ګرځي سوک سکه او تل تنه شي د رحمت کافی ده د مهرباني کافی ده وحفتهم الملائكه او ملائکه راشي لو وزیر وړولي او په دې له پاسه چې ټول راجمع شي وذكرهم الله في من عنده او الله سبحانه وتعالى دې خلکو تذکره په اسمانونو کې کوي الله یادي ولې چې دوی ناس دي الله یادي ذکر دوی د الله ذکر کوي الله د دوی تذکره په اسمانونو کې د ملائکو په منځ کې کوي چې وګوره وای بندګانو ته دنیا پس کې ختی دلی یاد او دوی پس کې لري یاد وګوره ته خلق پس غم کې دوی پس غم کې به رسول سم حدیث په اخر کې وي د عجیب خبره ومن بطا به عمله لم يسرع به نسبه او څوک چې د عمل د لاسه شاته پاتې شو رسول سمي نسب دلا سمخ کې نشي تللی دا ډېر فائدہ مند خبره څوک چې د عمل دلا سه شاته پاتې شو نسب دلا سمخ کې نشي تللی والله لازم کې د هر چا زوي او که هر نسب واره او که ډیر مالدار او که ډیر طاقتوري او که پښتوني کو پنجابي او که بنگالي او که سعودي او که امریکن دی او که هر څوک چې عمل د سره نه مخې ته نشي تللی مخې ته تل دا به عمل باندې کې الله سبحانه وتعالى مونږ ته عمل نصیب کړي نو دا یو فائدہ چې ته الله یادین او الله به تا یادی دیم فائدہ د ذکر کې د الله سبحانه وتعالى یادول په دې کې الله سبحانه وتعالى بخانه خو دی چې کوم سره د الله سبحانه وتعالى ذکر ډیر کوي ډیر الله یې بخي او دې اجر ولو کې چې الله تعظیم اجر ولا غټ اجر ویلې نلا بالقران كي سوي بسورة حزاب كي والذاكرين الله كثيرا والذاكرات واغس ليجي الله دير يدي واغس نجل الله ذكر دير كي أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما الله سبحانه وتعالى دي لبار مغفرة تركره بحانة تركره وغط أجر الله تركره چاو دې ته بخیرت کې پته لګی راغی اچھا یو ډیر عجیب حدیث ته بیانوم رسول سم د حدیثو ډیر خواږی د الله سبحانه وتعالى د کلام د رسول سم د حدیثو او دې په هغه چاته لګی چې اوس سره واسطه اوس یو سره د بدغه خبرې کوي چې زمون صاحب یاخ سب زمون مولي سب زمون پلانې کې ته زمون پلانې کې ته زمون مذهب جدا سره جدا اصل خبرې خبرې وکاو نه دې سړي سره د قران او حدیث قدر نه ډیر په نور خل ورکه د دې کومره مړ وي دا وابین بل خبر نه کی غوت الله دا وی پیغمبر دا الله دا وی پیغمبر دا
نو من گوئی چی دین دغه الله داوی او پیغمبر داوی دین دغه بل شی دین نشتی د الله سبحانه تعالی خبری د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبری د الله سبحانه تعالی خبری هغه د مخلوقات لري خبرو بشان لري به د رسول صلی الله علیه وسلم خبری ته د دنیا د انسان او مخلوقات را جمع ک حدیث خبری نه سنجي د رسول صلی الله علیه وسلم دومره خوږی خبری هغه ځان له اثری ځان له خونی چې د مؤمن په زړه کې اگر کله پریوزی دا خبرنو دا مؤمن به مطمئن شي دا ډیر عجیب حدیث دا. ابو هريره رضی الله عنه حدیث ته صحیح بخاری صحیح مسلم کې شته وی رسول الله صلی الله علیه وسلم وی دې حدیث ته وګونه خ کولاو کې د زړه وګونه ان لله ملائکه یطوفون فی الطرق دا الله سبحانه وتعالى ملائک دي الله ول ډیوټی دا لګولې د چې بلې لارو کې ګرځي بلې لارو کې شو کې ګرځي دا ملائک دغه کوئی ډیوټی ده دګی د ملایکو کې الله هر چا له خاص ډیوټي ورکړي اوبه خپل ډیوټي کې لري یلتمسون اهل الذکر ګرځي باغه چا پسې چې څوک الله یادای د ملایکو هغه پسې ګرځي فاذا وجدوا قوما يذكرون الله چې کله په یو ځکه دوی ور جر پلانیږي یو قوم ناس چې کسان ناس دین یې ځکه الله یادای پدته ټول کې مثال کې په لار کې څه باندې تیری وره چې جمعات کې یو قوم نست او د الله سبحانه وتعالى ذکر کې او الله یا دیو دغه دین زده کې تنادو یو بل ته چغي کې هلمو الی حاجتکم راځي راځي کوم څه به جمهور او ته موږ ته ملاو شو خلق ناس قال رسول الله فيحفونهم بأجنحتهم الى السماء الدنيا نبی بلا وزیری زرا خوری گرا خوری گرا طول دی دغه نجدی اسمان چې کم منگ تلی دی پوری نم ملائک پول لجمع شدی تد قال فیسألهم ربهم عز وجل وهو آلو منهم اللہ بیر دی ملائکو نتبوس کی او رسول سوئی او اللہ تبتا اللہ تلی خبری پتا ہے باز اوقاتو کی دم ملائکنا تبوس دم ملائکو نبت دی کی چی دی منگ تلی خبر رخ کر رکی چی دی خلکو تا دا خبر واضح شي دوی در اخکار شي الله دې تبوسه کې ما یقول عبادي زمانه بندگان سکه ایناست نغوت وی یسبحونك ویکبرونك ویحمدونك ویمجدونك یا الله بس ناشت است تسبیح و است پاکی و است لوی و است صفات به نه است دغه ته نه است بل څه کاری نشته دغه زګی دوی سه دنیا لپاره نه راځم شي زده حدیث اخره پوری پوره کوم ان شاء الله کوم کس چې د درسونو سره تعلق نه ول لازم چې زړه ژوندې هغه ډېر سخه پښ او کوم سره چې کمزورتي هغه وو بس او کوم چې بدی لار باندې روان دي هغه بخه مهنت او کوشش شروع کی الله وتوي هل راوني زي چې دریدل یې مس چې دې د سینېشت الله اکبر موږ ستاسو مبلنه یې درې داغه خبري داغه پیغمبر خبري داغه دین بین ولکي هم الله دې دې هم دې دې الله دې تبوسو کې هل راوني زيد دې دې ما فيقولون لا والله ما راوك يا التي ني دې دې الله وتوي كيف لو راوني كچته زيد دې وري دم به دې څنګه قبل پر زيد وري دم چې دې زمونږه غرب دې نبي به دې كيفيت څنګه ملائكه توي لو رأوك يلاك شرط تيولي كانوا أشد لك عبادة وأشد لك تمجيدا وأكثر لك تسبيحا يلاك شرط تيولي دين ودا كم بندقي جي دوي كي لدينا زيادة مبيا لدينا وبيا زيادة كي زيك جي تيولي دين بيا بستا باكي دير زيادة وي بيا بستا اللو يوالا دير زيادة باني بيا وطا الله ويدوين سوال فما يسألوني فما يسألوني سخوالي يسر براجة مشي ملائكه تو يسالونك الجنه يلدي جنت والي الله اكبر دي جراغلي بدر مجلس کی ناشت او بچی بری خودی او خزه بری خودی لو دنیا کار بری خودی کار کسب بری خودی ٹیم وشت نک سوک ستړی دا غناشت ک سوک نه جوړه غم ناشت ک سوک سمسله دا غم ناشت یلو جنت ته ناشت جنت والی الله تو یو هل راو هادو جری جنت لیدره ایس جراغلی یو ناشت ملائکۃ الا والله یا رب ما راوها زمغربا ندری درا وجر جنت دے دے اللہ تو فکیف لو انهم راوها کدی چنه جنت دی دلے نو بیا وسکوری اسی بل پرس کلی دلے
ملائكه تو لو انهم راوها يلا كتل دي جنت الدلاوي كانوا اشد عليها حرصا نديب بياد الجنت هرش دي زياد كوري وذكر من دي جنت اوصاف وريدلي وريدلي من شرته كتشت من دي دلاوي ولا من دخول جدات جنتي من زمان دي يرسو بيا خدير واشد لها طلبا او طلب بيا دير زياد يا بكوجي مهنه دير كور واعظم فيها رغبه او تدير رغبه بيا دير زياد قبل برد جنت ادله قال فمما يتعوذون لو تيري لسندي تسن يريدي اجناس اغو تري لا من النار اللوي من النار دور نيري بس اللوتي وهل رأوها تتلجي ذي أقول لا والله ما رأوها لا ندري ذي أقول ندري ذي قال يقول اللوي فكيف لو رأوها كدويل دلع نبياء ويالا كدويل دلع لو رأوها كدويل دلع كانوا أشد منها فرارا وأشد لها مخافة ديو بيال جهنمنا ديزد زان ساتلع بيبي خطي دينو دي جهنمنا مندي وهل لري بدي تختي دي رغينا بيالي دي نا الله وتسوي او دي ما تستا لكسات مخكوي كنا چې د ذکر دویم فضیلت ده او دویم فائدہ ده چې الله بس ګناونه بخي او غټ اجر ورته کیږي د پرمره حدیث شروع کړو مخکې دا جمله وری فیقول الله وی فاشهدکم انی قد غفرت لهم نو بس به تاسو ګواهان شي اے ملائکو چې ما د قوم بخله قال يقول ملك من الملائكة يوم ملك رباسي من الملائكة يا لا في فلان ليس منهم إنما جاء لحاجة يا لا دا بلاني قولي دا دوي سنقول الله يدولو تنه دا ناس واخو دا سكاري وراغلي كسي وجي بعض وقاتو كي وصلي ناسي بالدرس كي دا الله ذكر تناسي خراغلي دا غيلنين سكاري وكسب سراغلي يا دا يوني سر تيم پاسي غندقي كي رايش وزي جماعت كي بكير اسي ناسي پدی مقصد د کور نه راوته چې زره سره پارزم زره دین دې کور نه پارزم الله دې دوله پارزم دې پر نه راوته ورغله نه استه او دایو نسره د حیات له سنی شوته ناش الله تسوي قال اللوي هم الجلساء لا يشقى بهم جليسهم ما سره غم بخله چې د دې قوم دې دې سره سکین نه غه بدبخت نه ای دوی سره چې څوک کینی کدی لره غلم نه دغه ما بخره صرف دا نه وګوره د الله یا دول فضیلت ته نه کم خلق چې الله یا دی د غوی سره د ناس ته فضیلت ویره یو خو سره بخپل الله یا دی اخو ډیرو چې دی انسان یو سره د هغه سړي سره کینی چې هغه الله یا دی دې سړي سره د ناس ته دلاسه او دې قوم سره د ناس ته دلاسه په دې مجلس کې د ناس ته دلاسه الله سبحانه وتعالى د انسان مبخ سمه غټ فضیلت او سمره غټ اجر ده او سمره غټ فائدہ ده نه ده سمه فائدہ شو ده دویمه فائدہ شو دریمه فائدہ په ذکر کې هغه د دې چې د دنیا او آخرت کامیابی بده کړه الله په قران کې سوې په سوره الانفال کې واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون او الله يدوي پډیرو یا دولو سره تاسو ته کامیابی ملاوشي د دنیا او اخرت کامیابی د بس کړه د الله سبحانه وتعالى په یادولو کې دی عجیب حدیث په صحیح مسلم کې معاويه رضی الله عنه حدیث ان رسول الله صلی الله علیه وسلم خرج على حلقه من اصحابه رسول صلی الله علیه وسلم پرد کور نه ودی جمعه ترې بری جمعه کې او حلقه جوړه شي مرګري ناس رسول صلی الله علیه وسلم مجلس کو سره بر ناسي أغوتي جلسنا نذكر الله الناس لا يدو ونحمده لغا حمد بيانو على ما هدانا للإسلام ألا بدي يدو ألا شكرنا بدي وبسو جمال دا دمرا وچت نعمت راكر إسلام ومن راكر ومن نبيه علينا نبس دا دي نعمت ببدلك من دا الله حمدنا والسناغان وشكرنا كو دا غيتناس رسول سبطي الله ما أجلسكم إلا ذاك استاذ لي قال لا قسم جي تاسو سلف دي دفر ناس او تي رسول الله والله ما اجلسنا الا ذاك زمدي قال لا قسم من دقي ناس وسر بره غني ناس رسول زمو تي ما تاسو قسم پدي درنه کو چیز پتا سو بني تهمت لګوم يا پتا سو بني شک کو
هو خبر داري چې اتاني جبريل په ما په شرکت مخ کې جبريل عليه السلام راغله فاخبرني نمال دا خبر راکو ان الله عز وجل يباهي بكم الملائكه چې الله ستاسو تذکرې د ملائکو په مجلس کې شروع کړی او الله ستاسو ذکر الته شروع کړی او ملائکو ته یو ورځ باندې بندگانو ته ستاسو صفات الله بیانې صفت کې الله دې کې نزدیک ماته څنګه ته کوزګی ته ستګې ته پر ناشي لکه څه وخت کوي جبريل هغه ماته وي چې په جمعه کې څه کسان نشي الله یې دی او الله یې الله به کوم ځای کې تذکره کوي پس مانو نو کې دي تذکری چې هغه رواني د الله سبحانه وتعالى ذکر هغه عبادت ته چې باقی پاتې کیدونکې عبادت الله سبحانه وتعالى بقران سوي المال والبنون زينة الحياة الدنيا الله مال زمن أولاد دنيا خايست بس نور بقي سنشت فتنة امتحان أصل باتي كيدون كيشي سده والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير املا ولوي باقي باتي كيدون كي نيكياني در هر سنه وري ري بچونا ري مال هر سنه وري لديزنا مراد باقيات الصالحات مراد دا لا ذكر ده ذكر جمهور علماء داوي باقيات الصالحات دا ذكر ده سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللوي دا لا يا دول دا أجت مت والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا فدي من غير ثوابون ملوي إنسان دي ذكر دا الله سبحانه وتعالى ويلي الباقيات الصالحات دا زړه چې دی د زنکی زنګ پی لګي ورې زړه باندې زنګ راځي ګوره لکه څنګه چې اوسپنه زنګ شي سره زر سپین زر د هغوی رنګونه خراب شي نو بیا انسان څه ته ویشي بټۍ لی ویشي هلته سفاره سفا کي بیا هغه رنګ را تازه شي د سرو زرم د سپینو زرم اوسپنه هم برابر شي دغه شان دا زړه هم زنګ کیږي چې کله انسان د الله سبحانه وتعالی د ذکر نه غافل شي او د دې زړه د د زنګ ختمولو طریقه څه ده د الله سبحانه وتعالى ذکر کول چې الله سبحانه وتعالى ذکر دې کوو زړه به دې شي زړه به دې ژوندې زړه به دې د زنګ چې کوم په دې زړه لا پاسه ده به ختم شي رسول الله صلی الله علیه وسلم یو حدیث کوي د ابو الدرداء دا حدیث ده امام ترمذی راوړی امام ابن ماجه راوړی رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده الا ونبئکم بخير اعمالکم بینځمه فائدہ په ذکر کې دا ده چې دا په دې اعمالو کې اوچت عمل نه پینې کوم عمل کې اوچت عمل ده دلیل په دې حدیث ته کوم چې موږ شروع ابو الدرداء دان وایي چې ما در رسول سره اوریدلی الا ونبئکم بخير اعمالکم تاسو ته په دې نیکیانو کې اوچت نه کیونه خه او ارضاها عند ملیککم وارفعها فی درجاتکم چ الله سبحانه وتعالى به ډیر رزق کیږي ستاسو درجه د غیدل سره ډیر بلندیږي ډیر اوچتی وي نه خمدت وخير لكم من اعطاء الذهب والورق او د سرو زرو د سپینو زرو نه د اوچت عمل نه خم ومن ان تلقوا عدوكم فتضربوا عقهم ويضربوا عناقكم او د دین په اوچت عملي چې تاسو دشمن ته مخامخ شئ او غستاو سفنو وي تاسو لغوي سفنو وای ان جهاد أغوتي وما ذاك يا رسول الله يا رسول الله كم عمل لك أقول له عمل وتيوي ذكر الله ده الله سبحانه وتعالى يا دول ده الله سبحانه وتعالى ذكر كول دبر أعمالك وجد عمل له أو زكا معاذ بن جبل رضي الله عنه خبره كولها ما عمل امرؤ بعمل أنجى له من عذاب الله من ذكر الله فدي أعمالك كم عمل إنسان ده جهنم نبج كيد طول وجد عمل أغوي ده الله يا دول د الله ذکر کول دا څه فائدہ شو پنځمه فائدہ د الله په ذکر کې دا نه چې دا په دې اعمالو کې اوچت عمل دی د سرو زرو د سپینو زرو د هر څه اوچت عمل دی او د دې له انسان د جهنم نه بچ کی دا پنځمه فائدہ شو شپږمه فائدہ په دې ذکر کې دنه دا ده چې د دې له سره الله سبحانه وتعالى مصیبتونه ختمي او موږ کم کس دي چې هغه د سمسله نشته هر کس سنه سمسله ده الله سبحانه وتعالى ذکر ډیر کوم مسلې به ته حل کی
و باقی دلیل لے پا قرآن کی کلے چی یونس علیہ السلام دا مئی خیرت تلالا آلتے سوئی لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین اللہ سبحانہ وتعالی بقرآن کی سوید ہے جب خبر ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی فلولا انہو کان من المسبحین اللہ وی کدے چرتا نوے پا خلقوں کی جمعہ یادے ہو زمان پاکی بہنی کچرتا دے دے مئی پا خیٹے کی دے اللہ ذکر نوے کرے للبیث فی بطنی الى یوم یبعثون دے با دے مئی پا خیٹے کی دے قیامت پورے پورے ہوتا اللہ چیرے مئی دے خیٹے نہ رویستے اللہ دے ذکر دے لیسے رویستے اللہ اکبر ممکن بچہ بھائی دو مغرد مصیبت راج جب مئی خیٹے دولے دے رہے اللہ سوچت کے کمی کمی دے مئی خیٹے والا یو بگینیش زیادت زیادت قرضہ دا زیادت بگی مجلسونی کی نیسی حالات دے سوی دے رب بس بلے سا موضوع نیشتی حالات خراب شیدی چگر سو گئے لوگی لجے دمڑا نیشو نو بس بکی لگی یار دا سنگ دا اول یار دا خو کی گی بس او کو بس اللہ اکبر او غٹ رب عرش منا دیری تو بچی روز پوری دزان بخبل ساتو روز پوری چا سات لے دا مور بخیر دکی چا سات لے مزدوری خود اول شروع کرده دینا مخی تا سخوڑ دی سر پلار نی کچا سات لے یمگ نی کونا سعودی عرب کیو کبا دوبئی کیو کنب امریکی کیو کمزی کیو اخفل ملکونی کیوں نہیں یو پکی ما دو خیجی لوگی نمڑ شوئے یو کس او خیجی چاو زمان بکیل کی پلانے دو لوگی نمڑ شوئے اللہ بنی اگا یقین او اعتماد اختم شی تم رکھتا سخت ہے پچانے را گلی کمجی با یونس علیہ السلام را گلی معمولی حالات دیسی کی گی دا خود دنیا دا و تلکل ایامونو داویلوها بین الناس و رسیدی گرزی و گرزی کلو حالات خیئی کلو کمزوری کی کلو پیسی دیری کلو لگی کلو روغ بدنی کلو نا جوڑ کلو خوشحالینو کلو غم کلو یو کیدینو کلو جدا کیدین دا خود دیری جون سر تلیلی شیوی خبری تو سر دیر فائدمون خبر کم دا جون سر یوسو خبری تلیلی شیوی خوشحالی او غم خوشحالی او خبگان دا جون سر تلیشوی خبره غریبی مالداری روغ بدن او بیماری یوزه کیده او بیلتون دا خبری دا جونس رسیدی تلیشوی خبری نکه حالات بالبرز یو سو رزو لکم زوریش نو بایی که امونگ سکم چه دا سنگو داو عقیدی خرابیش عقیدی با خرابو یو سو سوریه لکم شو اللہ بلی دقی یقینو بس دقی یقینو دقی بور یقینو نا پا دیسی تیم کے زند دارہ دوئی چی یونس علیہ السلام پا غمانی سخت را دیسی سخت را پا منکی بچانا را غلی اسی جلو کو اللہ یاد کو اللہ سخت نویس تا سم اللہ یاد کئی دا سی سخت دا سی مصیبت جی مزدوری نیشت سدو مغرد سخت امنا سدو مغرد مصیبت خون نیشت مد اللہ سبحانہ وتعالی ذکر چی کہ اللہ بتا دلی سخت ہو دلی مصیبتون نسی کی تابتی ہو باسی دسو میں فائدہ شوار شپا گوا وہ میں فائدہ دلی ذکر دلی سبا اللہ تا اللہ بستا غمون ختمائی یہ انسان تا غمون لیری سوچون لیری فکرون لیری ہر سڑی تا خاص کر وہ مسافری کی دا فکرون لیری غمون لیری نمور پلار سوچتے ہیں بچو سوچتے ہیں اگر تربیت سوچتے ہیں پیسی سوچتے ہیں دلتے ہیں اسی دول پارم ظالم سے پیسی گٹل پکار دی دیر سوچنی جدا ہر انسان تشتی دی سوکنی سے جگر دی سوچنو نا خلاص دی جا مالدار مالدار جسو مرغمون کی دور دی غریبانوں تو گرے نیشتی خو ہر انسان تا غمون اشتی دی غمون دا وطو لار اگر اللہ سبحانہ وتعالی ذکر کول او باقی دلیل لے پا قرآن کی ہم دا یونس علیہ السلام پا دی قصہ کی اللہ سبحانہ وتعالی سوئی یونس علیہ السلام دا قصہ لکی وَذَنُّونِ ذَهَبَ مُغَاضِبًا فَظَنَّا لَن نَقْدِرْ عَلَيْهِ اللہ وی میو علیہ لار غصو خفو دا خبال قومنا دا مئی خیر دا اللہ سبحانہ وتعالی واجو فنادى في الظلمات بيبر تروك الله تشغي واري لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين لا لا ذكرك الله ياتكك يادينك يادينك نتيجة سلا فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين
الله يمنگ داغا خبر واوري داغا ذكر دا الله سبحانه وتعالى يدول اغا منگ واوري دو ونجيناه من الغم يدي غمنا منگ رو بيستو وكذلك ننجي المؤمنين الله يدغ شمنگ مؤمنان ودغ مؤمنان رو باسو وچه دب شاني چه الله ذكر كي الله سبحانه وتعالى غم دي غمونا رو باسي التم فايدة دا الله سبحانه وتعالى بذكر كي أخذ دادا تجزل بدي مطمئني الله أكبر نجزل بدي سي مطمئني ودي بإن شاء الله تجربة مشوي نمو غالب كما أنت يتاسو كما غالبا من قرية غبا دا الله سبحانه وتعالى ذكر ديرك دي سر دا زل مطمئني مطمئني دا الله سبحانه وتعالى يدول رسول صلى الله عليه وسلم ماني جبكال سختران سبب بلال رضا أنت ها بلا منزوك جيد بانگو ہے بلال ارحنا بها یا بلال بلال منگا دمک با دی منزمانی منگا سترگی چی یخی چی رسول سم سترگی با یخی دی با دی منزمانی زرب مطمئن شو سخ حالات با بلال واللہ با یاد کو انشاءاللہ پر روان در سنو کی کاللہ جون را کو نمگو تا اس تغذی کرو خواهی چا غیر مصیبت بوخ کی انسانو اللہ سبحانه اللہ مصیبت ختم ہے الغرض خبر زمان دعوان چی دی سر دزر سخی دا مطمئن شو الله بقرآن كسوي الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله الله آغا سنتي إيمان رأولي وتطمئن قلوبهم بذكر الله ده مؤمنان وزرون مطمئن كيرا الله بيا دولو سا ده مؤمنان وزرون قرر بسندر بان والعياذ بالله یا پا تنگ تکور بانے یا پا نشوت تماشو بانے مطمئن کی دا مؤمن اس لئے مطمئن کی دا اللہ پا یاد اول اسر مطمئن کی بی اللہ سوئی الا بذکر اللہ تطمئن القلوب یقیناً خبردار اللہ وی وید اللہ دا یاد اول اسر زلون مطمئن کی کتا سودا غوالی چستا سودا زلون مطمئنش نو داخل بار بسکا ہوئی دا اللہ سبحانه وتعالی ذکر بڑی رکھوئی اسی میں فائدہ شو اتما نہم فائدہ چی کم سڑے دا اللہ سبحانہ وتعالی ذکر دیر کئی اللہ سبحانہ وتعالی ددمر گرے ددمر استبکے حدیث کے لجے بہرد حدیث امام ابن ماجہ رحم اللہ را وڑے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وئی ان اللہ عز و جل یقول اللہ وئی انا مع عبدی زد خپل بنده سره یما اذا هو ذكرني كل جما يده وتحركت بي شفتاه كل جدا دونه شون دي ورقي جو زما ذکر کی بزید سره یم زید مرستکو دین عجیب حدیث دا بوره دا حدیث ته دا صحیح بخاری صحیح مسلم کیشتی اللاوی رسول سموی اللاوی انا عند ظن عبدي بي زما بنده چې په ما باندې سن ګومان کوي زو سره قشنګ کو او دا جملے نصر یاد ساتے سن گمان چی پا اللہ کے دغشان بس رکے اباس کسان مڑا بس اللہ زی غریب ساتھ لے اللہ زی ما مسئلے نہ ختمے اللہ زی ما مصیبتوں نہ لے کے اللہ دی سی ولی نہ کئی اللہ دی سی ولی نہ کئی اللہ بمونگ بندہ پر آخین رہا ولی اللہ مانشان ساتھ سکی دب اللہ بنی دق گمان دی یہ سڑے با اللہ بنی خق گمان ساتھی نجی سن گمان ساتھی اللہ سبحانہ وتعالی ماغا شانکے یسلی باندې مصیبت راشي په خوله باندې د خواږه الفاظ مر الله برحمو کې ان شاء الله غټ رب دې هغه بسانک یو خد ګمان دې بخپل رب باندې الله یخشلک بیا مخ کې حدیث کې سړي وانا معه حين يذكرني الله وکړه چې د بنده زما ذکر کوي زه دغه سره یم دغه سره یم مطلب دا نه چې الله سبحانه وتعالى ذات دغه سره دی یعنی مرسته دغه سره ده د علم د قدرت د طاقت د مرسته په لحاظ الله سبحانه وتعالى دې بنده سره يا مكي سوي إن ذكرني في نفسه ذكرته في نفسه كانت تزال لناس وزمان ذكروك يزم ده ذكر كوم الله الله يمي هده تزال لناس بجمعات كناس كنا أغا وق اسم خلق دي فيو حديث كي رسول الله ذكر كري جابت الله عرس سوري لاندي ولا لي يو بقي كم يوده ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عينها يسر زال لناس الله يرايتكو استرقنا وخكروان شوي سهل الناس تورة تيارك الله سبحانه وتعالى رأيتك الله سبحانه وتعالى الله يمرأيتك الله أكبر أو الله سبحانه وتعالى جي دي إنسان تذكرك ورأيدي دا قول دير وچت نعمت آغا نعمت دا غير مبارك من نور ستفسيروك
سوي بمخت حديث كي سوي الله سبحانه وتعالى وإن ذكرني في ملأ أو كثرت الديد خلقه بمنس كي زمان ذكروك لقد يوازي يكوك أنا شي يوازي يكوك الله ولم ذكرك الله ميادي وإن ذكرني في ملأ أو كثرت دخلك بمخك زمان تذكروك ناس في مجلس كي الله سبحانه وتعالى رعاياتك دغه مبارک خبري وکړي د قوم ته دغه عظمت خلکو ته بیان کو دغه مقام دی خلکو ته بیان کو الله سبحانه وتعالى الله سوي ذکرته فی ملئ هم خیر منهم نو زه په دې شي ټولګي کې یادو مچې دغه ټولګي نه غوره به کم کېږي د شړې نه شي هغه د ملائکو ټولګي دی دې انسان تذکره به کم ځکه وشي د ملائکو په ټولګي کې دا معمولی فضیلت ده نو دا سوين فضيلت مو بيان كده ده نهم نهم فضيلت چه كم سنه ده الله سبحانه وتعالى تذكيره كي وغيا دي الله سبحانه وتعالى ده مرگره لسم فضيلت پس ذكر كي ده ده چه ده ده راسه تده ده نور و انسانانو نسبقه تولهش جنت مخي كي دهش الله پا قرآن كي بدر زينو كويري وسارعو وفي ذلك فليتنافس المتنافسون لمثل هذا فليعمل العاملون ترغيب الله وركي منك يستا جنت مقابلوك نكت داوي بدي مقابلك مخي شمر الله ذكر بديرك حديث كي رجي تم ابو هريره حديث ابو سي مسلم كي ابو هريره قال وي وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسير في طريق مكه رسول الله صلى الله عليه مكي بلا روانو مرغري وسرو فمر على جبل فيغرب الرسول صلى الله عليه وسلم يقال له جمدان الذي غرنم سو جمدان رسول صلى الله عليه وسلم يسير هذا جمدان ورزي او يخبر سفر جاري ساتي روان سيدا جمدان غرد سبق المفردون مفردون قتلي ذا اهو يا رسول الله وما المفردون المفردون سوتي امر ياشو رسول صلى الله عليه وسلم الذاكرون الله كثيرا والذاكرات شيل الله ذكر دير كي اغا السلي او اغا الزنانه حقيقي مقابله رسول صلى الله عليه وسلم قتل له ده خبره رسول صلى الله عليه وسلم بدي وكره سبحان الله رسول صلى الله عليه وسلم ده خبري سوره خوگي رسول مخكلي موقب والصحابه روان كي سفر كي سنه ديو بل مخكي كل يوم مكي شين كر بل مكي چا سورلي خير چا كمزور چا بدن زوروري چا كمزور رسول صلى الله عليه وسلم روان سي خو صحيح مانو سر چکم سڑے مخکی شوی ده اغا سڑے چکم الله سبحانه وتعالى ذکر دیر کی او اغا زنانه کم جل الله سبحانه وتعالى تذکر دیر کی یو حدیث کی رجی حنزله رضی الله عنه حنزله رضی الله عنه مشهور صحابی ده ملائکو چول غسل ورکڑه او وکان من کتاب رسول الله صلی الله علیه وسلم دب رسول اسم لوحیم لکلہ خبر ابو دبر رسول الله عليه كله ريلو چيت انسان او زوان عليكو غير بيكو زوان فزواني كي شيء شيء اغوي تلقيني ابو بكر ابو بكر الصديق لنا يرز ما سلم لوش وما تيجي كيف انت يا حنظله حنظله سنجي وما تيجي نافق حنظله حنظله منافق شيء المنافق الله اكبر قرا دبر وچيت انسان بدن يري يزي منافق ما تجد سوج كلا ممكن وجه المنافقات لا غلي نا منك منافقات منکی بے پختنوں کی مغاغا جنتیانی جو دبو سے مکوا ہر سکوا خب غم جون تیروا سار نما خاو پوری جس سے دیزر غوڑا اگر کوا خدا سوچ دو بدلے کہ نیرے راگلے جزمون حال بگورے سی منگورے منافقانی اگر سنگ اگر اچھیت انسانو نبو کر صدیق دوی سبحان اللہ ما تقول تس خبری کی عجیب خبری دی شروع کری تو اچھیت انسان حنزله رضي الله وتوي نكون عند رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكرنا بالنار والجنه حتى كأننا راي عين ومن الرسول صلى الله عليه وسلم شو حنزله وتوي ومن الرسول صلى الله عليه وسلم شو اغرت جهنم رايدي جنت رت مرايدي كأننا راي عين وديش من تذكري لك من جنت وجهنم بقول استرغوين ده شو وعزه ونسيت الرسول صلى الله عليه وسلم توجي دي ترغيب وترهيب من غيرك فإذا خرجنا من عند رسول الله صلى الله عليه وسلم كل جمع رسول الله مدرسة نفاس عافسنا الأزواج والأولاد والضيعات فنسينا كثيرا نبي من دي
خپل خځې سره کینو پاسو د بچو سره ګډوډ شو او د مالینو بری قصو کې کته برش خبرې نه یری شي. ابو بکر صدیق وته وی فوالله اننا لنلقى مثل هذا تا خبرې خو مونږ ته مدي شي راځي رسول په وخت کې چې موږ ناشو د رسول په مخ کې چې موږ ناشو موږ بل شان کیفیت دي به چې لاړ شو د خزو سره بچو سره موږ هم ګم شپ لګو کور د حضرت دی ایمان ته چې هغه د خزي سره او د بچو سره او د مال کې دنه ناشته پاسته کولو دی کی منډ ډیری وهل دغه ګره منافقت ښکاری چې ګره حنزله وي چې ګره موږ باره کې به ورسي سار نه مخاو پر سره به دی قصو ابو بکر صدیق اور دب منس کی خبر روانی شوی فانطلقت انا و ابو بکر حتى دخلنا على رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم دوانا پر رسول پسیل اور مسئلہ ایتے ہو وی ما رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیجی یا رسول اللہ نافق حنظل یا رسول اللہ یا رسول اللہ حنظل منافق وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیجی وما ذاک ولی سجل شئی وی ما دیجی یا رسول اللہ نکون عندک تذکرنا بالنار والجنة حتى كأننا رأي عين فإذا خرجنا من عندك عفسنا الأزواج والأولاد والضيعات نسينا كثيرا وما خبر وترك كما جاء ذكر أبو بكر الصديق ماذا ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده فأغرب من قسمي فشاء فلاسك جزما سال إن لو تدومون على ما تكونون عندي وفي الذكر کچرتا میشتا سو بدغا حال وے پکم حال جتا سو ماسرے وفی ذکر ومیشد اللہ ذکر کوئی دید پر دا حدیث ما ذکر کو وفی ذکر ومیشا اللہ یادوئی لصافحتكم الملائکة على فروشكم وفی طرقكم نتاو سر ببیا ملائک لا سن ملاوئی سلامون برا سر کئی استاسو کتاسو پکتونو کی وکبلا رکسو کی ملائک ببیا استاسو سلامون لرازی استاد په خیر له برځ بیا به تاسو دومره اوچت انسانان شي کله چې تاسو همیشه الله ذکر کوئ نو ګورئ الله ذکر همیشه کول انسان دومره قیمتي کی به درسو زه ولیکن یا حنظله ساعت و ساعه حنظله کله دا کله دا دنیا بم کې اخرت بم کې خو دنیا به دي ضرورت او اخرت به دي هدف اخرت به دي مقصد یا اخرت به دي هدف دنیا به دي ضرورت زمونږ مرز دی چې موږ خبر ولټکړي د دنیا نم دغه جوړ کړي دا مقصد جو کڑے اخرت کے جدا موقع ملاو جو سی کچر تا ٹیم ملاو جو سکار نو درس کے وکینو ٹیم ملاو جو مزبوکو کا دی ٹیم کی سکار اوبارو یا دا خوب غلبو بیا بگی ہوئی نہیں جو ہوتا نکلے چی انسان پا ڈاکٹر بسی ورشی ڈاکٹر والا دوائی ورکنو دا دیر تیز ہے دا دا ٹیم با استعمالی صورت مطابق کله چې باندې ویډلو تکلیف ودا بخوري اسبه نخر کوئی خراب پدی کی وي دغه شوته وي اسبه نخر خراب پدی کی د شند دنیا چې څومره ضرورت دي څومره ستاغه کار بیروانی کی ستاغه جون بیروانی کی بس کوي دغه نه زیاده چې کین وي خرابې دا خبره ما محکم کړی دا په یو درس کې چې دا خبره نقصانی نه ده چې کشتی به وبوله پاس روانه کشتی جی وبول پاس روانی پی پازت وبول پاس او چی کل وبو پا کشتی جی دن نشی نو بے کشتی تبا کی دغشان دی دنیا بانی لپاس اگر زی زرط مکو زوی کدری دنیا دا محبت دی زرط کشو نو بے پا کشتی دو بش بے پا حالات سی شی بے پا خراب شی دا مکتاز طور دا نصیحت چی اللہ سبحانه وتعالی ذکر دا میشه بجی خبرو جبو بانی جاری ساتھ دا یول اس فائده شو اسر یادی ساتھ اخرنی فائدہ ولا سما غداش چې کم سره د الله سبحانه وتعالى ذکر کوي نو دومره اوچت انسان ته الله سبحانه وتعالى جوړي چې ملائک به دغه سره سلام کوي دغه سره په خیر کوي د دلیل دی چې ذکر یو غټ عمل حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم وی عبد الله ابن بصر رضی الله عنه حدیث وی یو بدر هغه پر رسول صلی الله علیه وسلم پس بدوانو بډیر عجیب عجیب ته پوښتنه رسول صلی الله علیه وسلم کول صحابه کرام وی موږ هم د ارمان کو چې ته دغه رااله ده بدر راي یو بدر راي پر رسول الله بس وی یا رسول الله ان شرایع الاسلام قد كثرت علي یا رسول الله دین د احکام ربه ډیر زیات شي وی دغه ډیری مسلې دی دین کړه دین سه یو عمل خو نه دا نه سبب موږ دین سره پس کړه دین کړه اسی کې دی پس پیزو ته موږ صحیح دی
کسوکو د سنه سیه تمو کی الحمدلله جی ز مسکو اغه دین چې هغه پر د صحابه او زموږ دین د مشرانو جسمونه ټوکلي ټوکلي شوی دی دا وی ویری توی شوی دی مالونه ختم شوی دی بچی قربان کړي اغه نه سبب مونږ صرف په منځ کې راګر کړي مسکو بس ندی عربی یا رسول الله د دین د مسلې ډیر دی شوی دی فأنبئني منها بشيء أتشبث به يا رسول الله يديس عمل رتوخة مزموط روني سمسورة كل تفوسك رسول الله تيوي لا يزال لسانك رطبا من ذكر الله أمين شخص ولا جبل الله بذكر لم دسات تعمل مزموط روني سم زمان قمت بسرعة نسيات سن الله سبحانه وتعالى ذكر أمين شاء دبل يخبر الجبل جاري سات إذا حديث إمام ترمزي إمام بن ماجر أولا بنور كتاب بنور كمشتي دا بعض فضائل په تدریس سره مونږ بیان کړو اگر که د ذکر فضائل مته واستو چې هغه په سوالو فضائل او فواید دي چې ان شاء الله هغه موقب موقب باندې بیانو بل اذکار او اقسام بیا د اذکار به ان شاء الله بیان کو که الله سبحانه وتعالی توفیق راکو الله سبحانه وتعالی مونږ توفیق راکي په دې خبره د عمل کول او الله سبحانه وتعالی مونږ باغ خلکو کې شمار کی چې هغوی سحر ماښام او همیشه د الله سبحانه وتعالی ذکر کوي او هغه یادوي